الکانو غوږ شئ شعر درته وامه نو ښه ته کې وي مګر په سخته نه ځي ما سره څوک دغې اړخ ته نه ځي پښتون لازم ده چې جنت ته به ځي سړی خو دوه ځله دوزخ ته نه ځي د جمي شپه دې وي آباده را تر غاړې وځه د ناکامې مینې یاده را تر غاړې وځه لکه زما په شان رد شوی تنها سړیه لکه زما په شان برباده را تر غاړې وځه او پس له ماتېدو مې هم روان ګوري پس له ماتېدو مې هم روان ګوري ژوند راته په یو دوه کې حیران ګوري او زمونږ په حال باندې خاموشه دی او له یو مودې راته اسمان ګوري او بلا اهل مکینو خو مکان په ښار کې نو زمونږ د برخې دوه ګوتې اسمان په ښار کې نو زمونږ زندگی د ګړۍ ستن پورې محدود وه زمونږ د ارمانونو ترجمان په ښار کې نو او نه جومات له ورکړې نه مدرسو له ورکړې د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو له ورکړې څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو له ورکړې نی جماعت لور کړي نی جماعت لور کړي نی مدرسو لور کړي د قربانۍ سرمنې ټولې مې کدو لور کړي او څه د بې سره خلکو سر باندې دستار وینمه د سړیتوب تمغې ټولې نه سړو لور کړي او نو ورګورم ماینه رانه یریږي داسې تور یم چې شپه رانه یریږي نو ورګورم ماینه رانه یریږي داسې تور یم چې شپه رانه یریږي نو ورګورم ماینه رانه یریږي داسې تور یم چې شپه رانه یریږي د ژوندون حقیقتونو ته ولاړ یم ستا د یاد هره لمحه رانه یریږي ما نه چا د خوښې وپوښتلی رنګ ما ورته ویل چې تښتېدلی رنګ بیرته چې راځم ځواني به تېره وي ستا د لوپټې نه به ویتلی رنګ بیرته چې راځم ځواني به تېره وي ستا د لوپټې نه به ویتلی رنګ مورې د جنت د مینارو به وي ستا د دې جامو په شان محلې رنګ مورې د جنت د مینارو به وي ستا د دې جامو په شان محلې رنګ او یاره ژوند ته بې له تا نه ودرېدل لکه مسته بې اذانه ودرېدل د ځوانۍ غربت مثال لکه د کونډې ارمانونو ته حیرانه ودرېدل او محبت د ښکلو څه دی ته خبر یې دښمنانو ته بې ځوانه ودرېدل د ځوانۍ غربت مثال لکه د کونډې ارمانونو ته حیرانه ودرېدل محبت د ښکلو څه دی ته خبر یې دښمنانو ته بې ځوانه ودرېدل د زمانې درد مې سینې له راځي په هره څړیکه مې مور خولې له راځي د مور د عمر سرمایه یم زه ما سره سمه دروازې له راځي په هدیره کې د عمر ارمانونه ښخ ما سوچ کو چې په سحر کې دا سړی چرته ځي زه له مودې نه بس په دې خبره پوه نه شم چې دا په زړه د لګېدلي اور لوګی چرته ځي په هدیره کې د عمر ارمانونه ښخ ما سوچ کو چې په سحر کې دا سړی چرته ځي زه له مودې نه بس په دې خبره پوه نه شم چې دا په زړه د لګېدلي اور لوګی چرته ځي او د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د ټولې زمانې ګرد مو مخونو باندې و د سا دارومدار مو چې لاسونو باندې و په نغدو کې وکړله د ځان د سر سودا خدا چې د هغې پیغلې په کیستونو باندې و په نغدو کې وکړله د ځان د سر سودا خدا چې د هغې پیغلې په کیستونو باندې و یو غم و چې ملګری مې و ستا د تلو نه پس یو درد و چې راخور په موسمونو باندې و او زمونږ د پښتنو پکې خاطر و نه مدار خو ټول دارومدار یې زمونږ غرونو باندې و ډېره مننه